مننه زما د یوټیوب د لارې چې موږ څوک اوري موږ ویني ټولو ته نیکې هیلې احترامات. د خوشحال خان بابا په ژوند باندې موږ خبرې کړې وې چې هغه ابتدایي ژوند تعلیم زده کړې، د هغې نه پس د خپلې قبیلې سردار شو، شاعري شروع کړله، د هغې نه پس یې مختلف جنګونه وکړو. ټوټل د هغوی زندګي چې وه هغه موږ سټډي کړې وه په دوه درې ویډیوګانو کې. نو انشاءالله د هغې ویډیو لینک به درسره هم په دې ویډیو په ډسکرپشن کې درکړم. نن خبره کوو د خوشحال خان بابا په شاعرۍ باندې، او په تېره شوي ویډیوګانو کې هم موږ ویلي وو چې خوشحال خان بابا د 20 کاله په عمر کې چې هغه شعر لیکلو زده کړي وو، شعر یې لیکه او په هغه وخت کې خپل ادبي ژوند آغاز کړی. د هغې نه پس بیا چې کله هغوی جیل ته لاړو او کله په جیل کې تقریبا 3 کاله تېر کړو، نو په هغه وخت کې هغه شعرونه ډېر زیات ولیکل او کتابونه یې هم راغله. مطلب هغه وخت نه چې کله هغه د جیل نه بهر شو او خپل شعرونه یې خلکو ته وویل، نو هغه په خلکو کې مشهور شو. د خپل شعرونو په وجه د ادب په دنیا کې هغه وپېژندلی شو. دغه شان خوشحال خان بابا چې دی د هغه ډېر زیات کتابونه دي، تقریبا 14-15 کتابونه دي هغوی. په هغه کې دیوان خوشحال، سواتنامه، بازنامه، طبنامه. سواتنامه کې هغه سوات ته هغه یو تاریخي دوره کړې وه او د سوات په هکله د سوات د خلکو ژوند، طرز زندګي، مهمان نوازي، درانه پښتانه، د هغه ژوند یې پکې هغه سټډي کړی و، بیا یې په هغې باندې دا کتاب ولیکو سواتنامه. دې نه علاوه خوشحال خان بابا چې دی طبنامه هم لیکلې ده. مطلب که نن وخت کې تا ته هم څه مسله وي، د حکیم خوا له ورشي، هغه تا ته کوم جړي بوټي ښایي چې دا څیز د دې لپاره کار کوي، دا د دې لپاره کار کوي، نو ده به هم د خوشحال بابا طبنامه چې دی هغه سټډي کړي او هغه به یې دغه کړي، د هغې نه به یې زده کړه کړي. د خوشحال بابا دغه فیلډ طرف ته هم تللی و، طبنامه یې هم لیکلې وه. دې نه علاوه اخلاقنامه په ژوند کې د ژوند د تېرولو طرز زندګي په باره کې هم د خبرې کړې وې چې ژوند به څنګه تېروئ، اخلاق په ژوند کې د اخلاقو څومره کردار دی. یو ښه مسلمان چې نبي علیه السلام فرمایي که نه چې غوره مسلمان هغه دی چې د هغه اخلاق ښایي. دغه فقره خوشحال خان بابا راوړې وه او په هغې یو پوره هغه یو کتاب لیکلی دی اخلاقنامه. نو اخلاقنامه هم هغه لیکلې ده د اخلاقو په باره کې، د بل سره د خبرو په باره کې چې بل ته به اخلاق څنګه ورکوې، عزت به څنګه ورکوې. په انګلیش کې موږ وایو که نه give respect get respect، بل ته عزت ورکول تا ته به واپس عزت میلاویږي. نو دغه ټاپک او د دغې موضوع باندې هم خوشحال خان بابا اخلاقنامه لیکلې ده. دغې نه علاوه شکارنامه یې هم لیکلې وه. موږ تاسو ته ویلي که نه په تېره شویو ویډیوګانو کې، که چا نه یې کتلي هغه وګورئ چې خوشحال بابا د تعلیم، د جنګ، د دې ټول نه هټ کر زیات شوق هغه د شکار سره. ښکار موږ چې ورته په پښتو کې ښکار وایو، د ښکار سره ډېر زیات شوق او هغه پخپله هم ویل دي که چېرته ما د ښکار شوق نه کولی نو ما به اوس هم ډېر څه زده کړي وی، ډېر غټ علم به مې کړی وی، ولې چې زما نه ښکار ډېر زیات ټیم خراب کړ، ډېر زیات ټیم یې رانه ضایع کړو. او د دې نه علاوه د خوشحال بابا د پښتنو سره چې څومره مینه وه او څومره د پښتنو هغه زندګي هم د په خپل یو کتاب کې هم هغه د پښتنو ژوند، د هغوی طرز زندګي په دې باندې هم یو کتاب هغه لیکلی. او وایي که نه وایي پښتون هغه نه دی چې تش په نوم باندې پښتون وي، پښتون هغه نه دی چې په نوم باندې پښتون وي، او پښتون هغه دی چې خوی او پند د پښتنو وي، په بهادرۍ، په ننګیالي، په پښتنو، په پښتونولۍ باندې ډېر زیات مین سړی. دغه شخصیت یو ځای کې فرمایي چې وخت د زورورو ته سر ټیټ نه کړي لاليه، وخت د زورورو ته سر ټیټ نه کړي لاليه،
او د دار خپله مزه وي، د زندان خپله مزه وي. کله چې دا زندان ته تللی نو هغه ځای کې د ډېر شعرونه، ډېر ادبي هلې ځلې او ډېر داسې کتابونه او ډېر داسې څه لیکلي وو چې هغه نن هم موږ په هغه شعرونو باندې که سوچ وکړو چې هغه څومره ژور شعرونه دي، د هغه څومره ژور علم دی، نو په هغې به ځین چې پښتانه چېرته 100-200 کاله پس پوهېږي، ځکه چې د هغه ډېر ژور سوچ دی د بهادرۍ، د طب باره کې، د پښتنو کلچر باره کې، د پښتنو ژوند باره کې، د پښتنو د بهادرۍ باره کې. نو هغه ډېر شی داسې څه لیکلي دي او داسې څه ویلي دي چې هغه که موږ سټډي کړو نو ځین چې هغې به ډېر لیټه پورې موږ پوه نه شو. ډېره ژوره شاعري ده. د دې نه علاوه خوشحال بابا په ژوند باره کې که موږ ډېرې خبرې هم وکړو هغه به موږ ته ډېرې کمې وي. زموږ علم او زموږ دماغ دغه ځای پورې کار نه کوي کوم ځای کې چې د خوشحال خان بابا دماغ کار شروع کوي، ځکه چې هغه داسې شخصیت و چې د هغه په ژوند باندې خبرې کول موږ ته ډېر ګران دي. دغه شان د شاهي قانون، دغه وخت چې مغولو کوم حکومت و، کوم قانون و او د پښتنو سره د هغه کومه رویه وه، کوم اخلاق یې د پښتنو سره یې څنګه رویه تېروله، کوم ظلمونه به یې کول، په هغه کې هم خوشحال خان بابا کتاب لیکلی شاهي قانون. پښتو ګرامر هم خوشحال خان بابا په پښتو کې هغه توري، هغه لغت راجمع کړی دی چې نن هم څوک په پښتو کې ایم پیل کوي، ایم ای کوي، څومره هم چې په پښتو کې څومره زده کړې کوي، نو د خوشحال خان بابا دغه کتاب به ضرور هغه سټډي کوي، په دغه کتاب به ضرور هغه ریسرچ کوي او پښتو د دغه کتاب نه نیمګړې ده. خوشحال بابا د دغه کتاب نه. دغه شان راضینامه هم خوشحال بابا لیکلې ده چې کله په پښتنو په خپل منځ کې اختلاف راشي، په کومه طریقه بیا جوړه کېږي، پښتانه به بیا موږ را یو ځای کوو، څنګه پښتانه چې دی بیا به موږ په کومه طریقه یو کوو. او لکه څنګه چې بچه خان بابا وایي که نه چې نه یو کېږو نو غر کېږو. که پښتانه چېرته یو شو نو د خوشحال خان بابا، د رحمان بابا، دغه شان غني خان، پاچا خان، دغه شان هستیانو په شان خلک به پکې راشي. که موږ چېرته یو شو او زموږ یو اتفاق وي. په هغه کې هم خوشحال خان بابا وایي چې خوشحال خان بابا په هغې باندې هم یو پوره کتاب لیکلی دی. نو د خوشحال خان بابا علم چې دی هغه ډېر یو ژور علم دی، ډېر یو سمندر دی، په هغې باندې موږ خبرې نه شو کولی. دا خو موږ خپل هغه لنډې تنګې خو هغه یو څو خبرې ستاسو سره شیر کړې، نو ډېر زیات په دې باندې ریسرچ دی، په دې باندې ډېرې خبرې کول دي. ټیک شو. نو که چېرته بیا هم موقع میلاو شوه په دې به نورې خبرې هم کوو. د هغه یو شعر کې چې کوم مطلب پروت دی، لکه وایي که نه چې توره په لاس کفن په غاړه به راپاڅم خبر شم چې پښتون د چا غلام دی. نو هغه دا هم وایي چې پښتون چې دی دا به غلامي نه کوي، دا به یو خود مختیاره وي، دلته به یو ځان له یو اصلیت وي. نو